السلام علیکم ناظرین، دا ما په 10,000 کې کتره بچی اغشتی و او اوس ماشاءالله ډیر امپروو شوی دی او دا د دو کالو دی، دا میل دی او انشاءالله دی به ښه ماله قیمت کوي او ما ډیر په مینه پاللی دی، خبرې م ښکلې کوي او دوه راسره نور دي. فعلال مې تاسو ته دا شوکو چې دا ډېر وفاداري او دا را کشمیری دی، نو ستاسو به دا دې د لو سیزن نه روان دی دوه میاشتې پس می بي چې دا پکې بریډ میډ وکړي او تاسو کتی شئ چې ما سره دوه نور دي، دا تاسو لیدی شئ دا دی پنجره ده، دا دی پنجره ده او دې کې ما دی پریښي دي او یو دوه میل دی یو فیمیل ده او دا یو ما سره یوازې دی، اوس کوشش کوم چې دې ته میل پیدا کړم او زه به د دې خوراک کې مونږ دې له سیف فروټ ویجیټیبل دا ورکو او ملټي ویټامینز هم ورته کله ناکله استعمالو، نو الله تعالی نه مې امید دی چې د دې دا بریډ دې ځل د دوا ښه کامیابۍ سره وشي او زه به کوشش کوم چې تاسو ته ښه ویډیوز نور هم وښیم او دې کې زه مخکې نور ستاسو چې څومره ټپس دي زه تاسو له درکړم.